دغه ټپیزې دي ټولو مسافرو ملګرو ته په پښتنه مینه ډالۍ وي. ډېره زیاته مننه. د تربګنو په وطن راغلم، د لیونو په وطن راغلم، د شازلمو په وطن راغلم، د پښتنو په وطن راغلم. حجرې خالی وي ځوانان جنګ لتلیونا، ای زما خپلا نښه یوسه، د ګلاب ګلان نښه یوسه، زی تر کابل نښه یوسه، د لاس می بل نښه یوسه، دسمال می موړه زه پرې اوښکې پاکومه. هره درې د پښتو دا دغه وطن د ملالو دا، د شملور پښتنو دا، کوټه مو توره په لږو دا، ماته تکیا شه دیوال ډډې او توره وینا، د کور غمونه مې مازغه خوري، د وطن غم مې بیخي زړه خوري، بلا راغلي پښتانه خوري، هندوان د غواو غوښې نه خوري، مسلمانان د خپلو ورونو او غوښې خوري نه. ظالم او بیل دي رانه ورور که، غم دي د هر پښتون په کور که، داسې دی بل د نفرت اور که، سر کمی یو ماښام سر تور که، بیا به دی مور په زیارتونو او ګرځوینا. خالی انګړ دی تش میدان دی، یو بې وفا ترېنه روان دی، څه د غمونو ډک باران دی، کور می د خپلې مینې وران دی، د چا چې ورانې مینې وینم او ژاړمه. ښه په درنو کاڼو دلاوي، یا په پښتنو کاڼو دلاوي، یا د لیوانو کاڼو دلاوي، په کابلو کاڼو دلاوي، چې د شلې دلې یارې بیا تړي بندونه، یا بلا غمنو کې راګیر وي، زما د زړه د کلي تیر وي، د ګلاب د ګل په څېر وي، جانانه لږ لږ رانه هېر وي، کوم ځوانې مرګ شپېلۍ وهي غرقه یې کړمه. یا به وکلې یا به ښارو، زه به ورتلمه زما کارو، هلته مې کور د ښکلي یارو، یا چې مې د مستې ځوانۍ وارو، د چا به کارو چا به هسې او غږ کوونه. ډېره زیاته مننه.